ها موبايل خدې موبایل دې ورته وکړه کنه شرا چا پکړ غوا یو هم موبایل مو سره ډېر ښه ښه راځي ها یو راوړ د پکې میموري کارت د پکې سیمونه هم اجر اپټ کړه دیو ها اړو منې کا دویم یاره نه دوین نو واسه کل دې چر اوستو ته کلا ته کلا غو ته توتی ومنه نه نه بولې ها ها اوسه وبینه نه موبایل را لوګور خو هم ته کې دغلا تا ته ما غرزوم ویلو که یاد دی مخ کې مې درته ویلو نه هیر دی خونه دی نه پر باندې مو خو څه دا بو دې که څنګه دې رقم زایره دا شیر علی نه دا کده واچا یې یار ته ګواټي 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 ته د کیا چی نه غلا غم راغلو کنه نه دی اقبال یاد دی دا دا ویډیو ما کتلې و نه اخزه ته چې لاس سوله یاد دی ا په کټ شه راوړې نه یاد دی دی تیر کړې دی دی مې یاد دی نو دا کړې خو څنګه دا صحیح کړې دا صحیح دی کړه څنګه و څنګه خوا خو سات مون کړه کاپته راوړې به خور کړم خولولا ما وینځلولا ها چرته ورته له سره وځو نو سرته وځو ځکه پوه شو څه ستاند پکې ښه ناو کنه څو بابا پولیس والو سره دې څه غپ شپ نشته نمانه پوده پولیس نه خو بده خیاریگی نه مله ما نیسی هم نه نه تا نه نیسی نه یارانه یا ورسار کنه بیاسه که نه مرته بوی نه سو آبای که دیش کنزلی بیو سل یاد دیده نه نه پس و آبای که برا دا تا کارو شا پولیس ها نه ده پولیس ها پولیس ها پولیس ها کسان نه داشه می پرتوغاخ می پرادشتا و داشی دا سر می آورتا او خو وڑا خود رو دیره که ها گرم پوشوی بس را پره خال دم چه زد زد تازه که خو لیسن شده نه با فکر ما غلو ندانگی نه درکو سه اوچتی که سنگا نه پاره تاویگی کنه پاره خود ده کتن اوخ کلا بیایس نیشته ده پاره کتا تولا گوه تو اما پورتا که پاره خود ده جسی شی تولا گوه لو ده برولی نزی بکو بارا نه نه ده ده اختو خم پرونا کم ده ده سخ کارلو تو ده بایلی را ده ونی ما ده پا شمپو بینزی شمپو با نیوینزی کنه نو شیر علی عمری بس پشاشی کسی ده خیال ده یه شیر علی با پا دی سین که لامبل خواه تا پوست نو که کنه چرا بغه نو مبه سین ته دانګل بیا دی دی هغه تنه چټو پولو ها اجازه سن سین ما سن ټیم کې پورو باسه لامبو باندې اوس کو مونږه پشا ده اوس کو مشکل ده راړه کنه محمد له ګخرو هله سمه ټیم کې پورو باسه سمه ټیم کې پورو وته دو درې منټه کې بده ته ښه مون سره به یوزا لامبو ولا کنه ها وړ کې روړ بده مرا ته پتا نه پرې خو نه ته بده کې نه پکاړه اختر تیر نشا مسلمان من پیشاباز گڑا کرا سر مشین اپ 75 ویو والا اور تے لگے 75 ویو والا اور تے لگے ہاں ہٹ ہٹ بیا دی ہاں ہاں نبیا
يا بس هاي تاچو ما بتبيع رانا غي باغي. زمان كذا داس ما زيفه كذا. دا داس متهم نارا كيو كا. يو. يو يو. ما غبا ده غرزولا كا. شو دروني يا. ها وكن يا شات نارا بات يا داكسن كرا لال دلارا كي غير كلا. ما يبغى تا تخرج وغير ما دا غد ما ختا خو. فولا غت شاباز غلا خوار باغي باند باخ كتا كتا روان. مجھے چاو نتا تے سنو گے لبے نہ کنا نہ گئی ہو گا نہ چور پسی سوکرا گلی ہاں تا گئی وہ کر یارو چا پکڑو تے تیرا کے پرو کاٹ کے برا اندر اوچت کے پرے دے سڑیا پرے دے سڑیا کی ویزا ہے کھد سے ایک نوڑم ہاں دل کس نے سنبھالی ہاں او کا خدمت خلق والا دے ڈیر مشین سنمانی دے مشین نہ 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 او کو دس دے پمو کو ہاں دشمنی مسلمان نمو پاک یو ترمل تے دو دو تے من خدرا اس تے دل تمو سارا دی سوری سوری نہ خدے ہم ترا اس بیم لا دشمنی دا نا ہور ترا نہ خدے خو پردا اس او گن دی ما تے تر لونا وی یو می تے تر لور وا پا چا ترم چ دشمنی واغوی کے وعدہ وا کپ زور ترا اس ہاں پا گے بے ظلم کو بس من خو نو من خو دل تا پیدا کیو دو زلمی شودا دے چیر علی بو اوجا تولا رکھلا سولا او دوست دا پاوڈر نو چر شو روکڑن نو زور پکی نشتا چر سی کا پاوڈر سی چر سی چر کا پاوڈر زمون بل رو رو آغا بس کلا مڑ دے اوہو پاوڈر مڑ کو پاوڈر مڑ تا بچر سمڑ کی خبر ختم نہ نہ دی ٹول رو نس کی او مشرے نس کی او کشرے نس کی ابا کایا ٹول دے سٹھل دی لڑکی لڑکی ہن میلا وی گیا تلا کا چیز راغلی ما ماتا رن دے میلا ہاں ہاں باب گل تے باب گل دے ساتھی لڑم ہاں نہ نہ لڑم نہ پس کئی کنا نہ نہ مان دے کئی عمر پشاشی نو گندا چار سپورٹ وہ ہا من دا سے پراتا ہو جی ہاں مالی قسم کی تمام دا چان مالی قسم ما بتا پہ خور او تس خور سیرو نو بیرال خا دو سیرو سیرو نو مالی قسم یال تا پپ قسم مخرا سڑیا قسم یال تا پپ ٹھیک ہے یال تا پپ ٹھیک ہے وہ سڑے دے یا ون می وا قسم کو کر لیو دس تے من تا کور ما کھتا بلا بڑا ما گا سرا بال تا پپ ٹھیک نہ تم تو دنیا بیرا نہ پٹم اوے دنیا دا پہ ما اس کر نیم میں پٹ کر نیم میں اس ہاں خوراک بده نه خوراک بده نه خدای یار په خور نه غره باړې نه راړل په سیرونو ښا ورونه یو سم راړي اوس قسم نه زده کې ډاکټر خدای ولا ورونه په لار ډېر خور کړی دي کسنګ کسړی دي دمه ور نه کړل کا خو خې نه دي په لار او ولی کسنګ یار نه نه با نه شو سم نه شم ویلې درته وایم ولې ظلم جاته کوي نیلا سونو ته خو ورکه نه رور ور سرسل کو لا سونو ته خو دا اوس پیچي چلو
دا سپیدا یې په چاکواله دلته دا سپیدا او خو ورته داسې دی دا دا سپیدا مړه هی دا دا سپی وړلې وي خپل سپی ښه ته مې خپل کې مې دلته ولا خپل کې لاس سلو لاس نه خپل کې مې ور لډنګورای باندې لا میرا خپل کې دا ټینګ خپل کې ولا ډنګورای باندې لا لاس ولا وې ډېر را میس په په ډنګورای دې سکول کومې دې ولا کته نه پرانیس مې کړ سو مې پرانیس مې برانیسته مې خوراک کې کوم چې دغه ته خواته ورتلې اړې را مې خو نه را پاسولو کا سپین یادې ها سپین یادې اخ سپین ا دوی خو نه شروع کړې نه والے مخه پړسې دلته پړتم د نه راخلو شو بس ستاپ